بسم الله الرحمن الرحیم. مین میموری مو شروع کړو کنه د مین میموری چپټر دی and this is video number 3 درېمه ویډیو ده. تیرې ویډیو کې موږ لږه خبره کړې وه په دې باندې چې موږ سره دغه میموري هیرارکي ده که نه. موږ ویلو چې تر ټولو کمه میموري چې ده موږ سره چې کمپیوټر کې اویلیبل دغه رجسټر ده، بیا پسې کیش میموري ده او بیا ورپسې ریم دی. صحیح شوه که نه. موږ خبره کړې وه په دې باندې، صرف دلته به یو لنډه اوروي پرې وکړو. کوم چې موږ سره ګوره سمال هیرارکي دا معنا داسې هیرارکي څه ته ویل کېږي خبرې اصلا تاسو وروسته ډېر دې ته راشئ. هیرارکي ته ویل کېږي چې داسې یو لړۍ وي، څه شی وي، یو تاته هغه ټول ترتیب ښیي دی چې دا څه رقم ده. نو ګوره موږ سره څه وایي سمال سایز، څه شی سمال کیپیسټي، داسې کمه میموري ده چې سایز هم کوچنی دی او کیپیسټي ظرفیت یې هم کوچنی دی. وایي هغه د پروسیسر رجسټر دی. پروسیسر په داخل کې چې کوم رجسټر دی، ویری فاسټ مګر ویری ایکسپنسیو. سمال سایز سمال کیپیسټي، بل انداسې میموري شته چې سایز هم کم دی او کیپیسټي ظرفیت یې هم کم دی. دا څه دی؟ دا د پروسیسر کیش میموري ده چې ویری فاسټ او ویری ایکسپنسیو ده. هم بیا میډیم سایز او میډیم کیپیسټي، داسې چې سایز هم منځنی دی او بل څه دی کیپیسټي ظرفیت هم منځنی دی. وایي دا رینډم ایکسس میموري دی، ریم دی. فاسټ تیز دی، ګوره دې کې ویری فاسټ لیکي، دې کې فاسټ. تیز دی، افورډیبل، خلک یعنی اخیستی شي، دومره ګران نه دی، ویری ایکسپنسیو نه دی. بیا په ده پسې سمال سایز، سایز چې کوم سایز معنی فزیکي سایز دی، یاد ښه سایز یې کوچنی دی مګر لارج کیپیسټي ظرفیت یې زیات دی، نه ډېټا زیات ځان کې ساتلی شي. دا څه دی؟ فلاش دی یا یو اس بي میموري ده. یو اس بي ګانې نه دا دی 14 GB 32 GB 64 داسې. سلوور نسبت سلو دی او چیپ ارزانه دی. لارج سایز معنا حجمي زیاتیږي او کیپیسټي هم زیاته ده. څه دی؟ هارد ډیسک ډرایو دی. سلو دی، ډېر زیات سلو دی او ویری چیپ، بیخي ارزانه دی. لارج سایز زیات دی حجمي او ویری لارج کیپیسټي هم بیخي زیاته ده. دا ټیپ بیک اپ دی چې اوس خو بیخي نه استعمالېږي. ټیپ بیک اپ ویری سلو، بیخي سلو دی. هغه سلو دی، دا بیخي ویری سلو دی. او افورډیبل څه دی؟ د زغملو وړ دی، یعنې کولی شي خلک یې په اسانۍ وخت دومره ګران بیه نه دی. د دې څخه موږ رجسټر هم الریډي مطالعه کړي دي او کیش میموري هم الریډي مطالعه کړي دي او ریم هم اوس الریډي مطالعه کړو. پاتې شو لاندې چې کوم دی دې ته بیا موږ سټوریج ډیوایسونه وایو. نو هغه انشاءالله که وخت وي یو بل چپټر کې بیا هغه مطالعه کوو. صحیح شوه. دا د میموري هیرارکي ده، هغه ټول نقشه ده، سکیچ دی چې شي د میموري چې کمپیوټر کې میموري څنګه اویلیبل ده. مشکل خو به نه وي. د ننني لیکچر اکچولی موضوع زموږ دا روم یعنی ریډ اونلی میموري. دا هم په مین میموري کې راځي که نه؟ مین میموري کې راځي بالکل. خو ګوره د ریم برخلاف روم چې موږ سره کوم دی دا نن ولیټل میموري ده. څه رقم میموري ده؟ نن ولیټل. دا معنی ده چې که چېرته برق قطع شي دکې چې کوم کانټینټ دی، کومه ډیټا ده، هغه نه لاس کېږي. معنا هغه به همغسې یس. او روم معنا ده ریډ اونلی میموري. دکې چې څه پراته دي یوازې او یوازې موږ یې لوستلی شو، ریډ کوی شو، رایټ پکې نشو کوی. د کمپیوټر په اصطلاح کې ریډ دا معنا یو څیز یوازې لوستلی شي. که دا کوم فایل چې ما خلاص کړی سهیله، که ده باندې ته ما ته ریډ پرمیشن راکړې، زه به دا یوازې خلاصوی شم او یوازې به یې لوستی شم. خو که چېرته زه غواړم چې په دې ځای کې د ریم سره څنګ کې نور لیکل هم وکړم، آیا ما ته به توانایي راکوي؟ نه، دا ما ته یوازې ریډ پرمیشن راکړی دی. خو که چېرته د رایټ پرمیشن هم راکړي، بیا پکې زه تغییرات هم راوستی شم. نو روم کې یوازې زموږ دپاره ریډ پرمیشن دی. یوازې څه چې پکې دي هغه لوستلی شو، تغییرات پکې نشو راوستلی. صحیح شوه. with the instructions in ROM prepare the computer for use. او تاسو پوهیږئ کوم چې روم دی دکې داسې انسټرکشن پراته دي چې ګوره ستا کمپیوټر ستا دپاره استعمالوي. چې څه کوي دې کې په روم په داخل کې موږ سره د روم موږ سره مختلف انسټرکشن لري چې یو پارټي بایوس دی. چې دی بایوس
تاسو مو چې بایوس په یو پریمویر دی کنه یعنی هغه انیشیل چې کوم ستا کمیونیکیشن دی د کمپیوټر د هارډویر سره دا څوک برابرې بایوس خو چې دی روم دی پارت اف د روم دی نو روم کې هغه انسټرکشن دی چې ستا پر کمپیوټر استعمالي ته چې د کمپیوټر استعمالي هغه انیشیل لار تل څوک برابرې روم ډیر زت اهمه دی these were prefer the computer produce ستا لپاره کمپیوټر برابرې چې تی استعمال کړي these instruction can only be read دغه انسټرکشن یوازې لوستل کېدای شي but cannot be changed or deleted it is not possible to write new information or instruction into the ROM نوی معلومات ته په روم کې نشي ذخیره کوي the information in ROM is stored by the manufacturers دغه ګوره دا کمپیوټر چې ته کله د پاور بټن وې چالانېږي که نه چالانېږي دې ته څوک وایي چې په هر ځل چې ته چالانې په همدغه ترتیب چالانېږي که نه دې ته دا طریقه چا ښودلې ما ورته ښودلې ده اکچولي د ټوله طریقه ورته د مینوفیکچرر لخوا ښودل شوې ده دا ستا کار نه دی مینوفیکچرر څوک چې دا تولیدوي ROM contain a small set of instruction called ROM BIOS وې دغه روم چې روم داسې کوم خاص معلوم چپ نه دی بایوس هم خپله په چې کې راځي په روم کې راځي بوټسټراپ پروګرام هم په لوډ کې راځي تاسو بیا مدر بورډ کې ګرځي د بایوس چپ به پیدا کوئ صحیح ده نو دغه بایوس خپله د روم یو پارټ دی یو برخه ده نو روم د روم په داخل کې یو سیټ اف انسټرکشن دی د لارښوونو مجموعه ده چې هغې ته موږ څه وایو روم بایوس these instruction tell the computer how to access hard disk په دې بایوس کې ټولې خبرې ته ښودل شوي چې هارډ ډسک به څنګه پیدا کړې اپریټنګ سیسټم به څنګه پیدا کړې بیا به څنګه رالوډ کړې ریم ته دا ټولې طریقې ورته مخکې نه آلریډي د مینوفیکچرر لخوا یعنی پوسټ دا بایوس کې پوسټ د پوسټ خپله بایوس کې کنده هر څه ورته مخکې نه ښودل شوي دي it is a type of non-volatile memory that is used primarily in computers and other electronic devices to store firmware or essential software that is not meant to be modified or deleted during normal operating. ګوره دغه روم چې دی نن ولیټل میموري ده چې ده نن ولیټل میموري ده چې دا بوک سره یوازې په کمپیوټر کې نه په نورو برقي آلاتو کې هم استعمالیږي روم معنا هر هغه څیز داسې یو چیپ د روم ته موږ داسې چیپ هم ویلی شو چې هغه پریمویر ځان سره سټور کوي چې شی او دا یوازې په کمپیوټر کې نه استعمالیږي په نورو برقي آلاتو کې هم داسې چیپونه شته چې په هغه کې داسې پریمویر راغلی وي لکه راوټر ان سویچز کې راوټر او سویچ کې موږ هم پریمویر لرو هغه داسې یو چیپ کې پروت وي چې هغه ته چینجز پکې نشي کوي او دا د دې لپاره جوړ وي چې ته پې دغه ډیوایس سره هغه انیشیل خبرې شروع کړي هماغې علي خپل سپیسیفیک چې کوم سیټینګ دی سپیسیفیک چې ورته کومه لار او طریقه ښایي چې ته به د ډیوایس سره څنګه خبرې کوې ستا د هارډویر سره به څنګه خبرې کېږي او ورته پکې مشخص او ډیفاین شوی وي unlike RAM which is volatile and loses its data when power is turned off ROM retains its content even when the power is off with the RAM ونه نه دی کوم چې برق لاړ شي ډیټا او خپل کانټینټ لاس ورکوي په روم کې چې څه پراته دي دا پرمیننټ دي څه دي مشکل خو به نه this make it ideal for storing critical system instruction that need to be preserved نو روم چپ موږ سره د دې لپاره ډېر زیات ښه دی چې هغه سیسټم انسټرکشن چې زموږ لپاره ډېر اهم دی هغه په دې کې موږ سټور کړو ROM is like a built-in storage space in a device that hold important data that the system need to function properly وی روم چې دی که نه موږ سره هغه built-in storage دی دم storage دی که نه ځای دی ځان سره یې چې دغه پروګرامونه نیول دي خو فرق یې دا چې دغه پروګرامونه کې ما ورته تغییر نشو راوستلی اکچولی د مینوفیکچرر لخوا پکې ورچول شوي دي it is commonly used to store the initial boot of instruction of a computer or the primary of various electronic devices دغه روم چپ کې چې کوم دی هغه انیشیل ستا د کمپیوټر چې کوم بوټ هغه انسټرکشن دي چې څنګه به کمپیوټر لوډ کېږي څنګه به اپریټنګ سیسټم راځي کله چې اپریټنګ سیسټم ریم ته راغلی بیا خو نور د اپریټنګ سیسټم هر څه په هوا کې واخیسته که نه خو دغه انیشیل حالتونو کې د بایوس کار دی موږ سره چې او بایوس بیا خپله مین پارټ دی چې شي د روم بایوس معنا د بیسیک انپوټ آوټپوټ ټول ستا چې څه انپوټ آوټپوټ کېږي ټول ګوره که دا ستا اپریټنګ سیسټم هم د کمپیوټر سره خبرې کوي خو د چا په ترو به ورسره خبرې کوي د بایوس په ترو بیسیک انپوټ آوټپوټ یونټ دی که نه ټول هر څه د ده له لارې
کنټرولېږي. مشکل خو به نه وي. whenever the computer's power is turned on, هر کله چې د کمپیوټر پاور turn on شي, it checks ROM for direction. هر کله چې کمپیوټر څنګه ته ولګي لومړنی څه چې دا چې کوي هغه څه دی روم. د څه لپاره ما ته ډایرکشن وکړه زه څه وکړم فکر دې شته that help it starts up. روم ته مخ غي روم ته مراجعه کوي روزانه څه وکړم ما ته خو لارښوونه یو انسټرکشن راکړه زه خو نه پوهېږم. and for information about this hardware device تاسو بیا پوهېږئ چې هغه روم ته ورځي په روم کې بایوس دی بایوس نور خپل کار شروع کوي فوسټ کوي پاور آن سیلف ټیسټ کوي نه کوي روم کې چې روم کې داسې انسټرکشن پرتی چې دی انټایر ټول اپریټینګ سیستم دی رالوډ کوي. ګوره بوک سره دی کې بوټ سټراپ په نامه یو پروګرام پروت دی چې پروت دی بوټ سټراپ بایوس پروت دی دغه پروګرامونه موږ سره چېرته پراته دي په روم کې پراته دي. اوس د روم او د ریم ترمنځ لږ فرق. ریم چې کوم دی که نه دا ټیمپرري میموري وه ټیمپرري وه که نه او روم څنګه دی دا دایمي ده. The data can be read and write into RAM and can be changed or deleted. RAM کې چې کوم ډیټا ده هغه بوک چینجویم شو ډیلیټویم شو هیڅ پکې لیکیم شو مګر پر روم کې چې کوم انسټرکشن دی هغه یوازې موږ ریډ کوی شو چینجز پکې نشو راوستي. when the power is turned off all the programs and data are erased from the RAM. کله چې پاور ټرن اف شي پر ریم کې چې څه ډیټا ده هغه ټول موږ له منځه ورکوو له لاسه ورکوو. خو کله چې په روم باندې برق قطع شي هغه خپل کوم ډیټا چې ورسره ده هغه نه لوس کوي. the instruction are written into the RAM at the time of the execution. څه معنا ریم ته ریم کې اوس فور ایگزامپل کمپیوټر چلان کو بیخي دغه اپریټینګ سیسټم لوډ شوی ته چې هر پروګرام راستټی دا چیرته ځي ریم ته ځي که نه په ریم کې خلاصېږي که نه نو څه وایي ریم کې the instruction are written into RAM at the time of execution. ته چې هر کار شروع کوي د خپل ریم کې بس ځای نیسي معنا د ایگزیکیوشن پر مهال ته چې یو ټاسک شروع کوي دا کوم ځای کې شروع کېږي په ریم کې دا انسټرکشن ته خپله په ریم کې اچوي. خو روم کې چې کوم انسټرکشن دی هغه د مینوفیکچرر لخوا راغلی دی هغه ته نشي چوي. صحیح شوه. اوس به د روم ټایپونه ووایو چې شی ووایو یو خو نارمل روم دی هغه کې چې څه د مینوفیکچرر لخوا راغلی وي هغه موږ تغییروی نشو هغه روم موږ تغییروی نشو که تغییروی شو تاسو دا سی ډیانې کتلی دي سی ډي بازار کې خرڅېږي که نه دا عموما ریډ اونلی وي ښه موږ پکې څه شی تغییرات نشو راوستلی خو دغه سی ډي نه علاوه موږ نور سی ډي ګانې هم لرو هغې ته موږ وایو سی ډي آر چې یو څه پکې لیکل کېږي څه شی پکې لیکل کېږي یو څه پکې لیکل کېږي خو یو ځل چې پکې څه ولیکل بیا هغه ترې تشه سی ډي نه بازار کې خرڅېږي کله چې زموږ ملګري مونوګراف لیکي بازار کې تشه سی ډي اخلي هغه کې د خپل مونوګراف بیا چلته د مونوګراف سره تر غواړي صحیح ده نو هغه سی ډي تشه وي ته پکې ساچې خو چې څه پکې واچول بیا ته دغه نه ډیلیټ کېږي اوس هغه دپاره شو بیا موږ سره نورې سی ډیانې دي یا ډي ویډیانې دي چې هغې ته موږ وایو سی ډي آر ډبلیو څه شی معنا اچھا پکې ډیټا به ته ډیلیټ وا ریډ رائټ ارڅ پکې کوي شي ری رائټیبل مرته مونږ شو بس یو سیستم کې واچو هغه ډیلیټ کا بیا یې ور واچو بیا ډیلیټ کا د بازار کې به خرڅيږي دغه څه کوم روم چې زموږ تاسو سره کمپیوټر کې دی فور ایگزامپل دا چې دی یوازې ریډ اونلی دی اوس د ریډ اونلی دی اوس چې پکې د مینوفیکچر لخوا راغلي دی هغه کې موږ چینجز نشو راوستلی اوس د روم نو ټایپونه دي بل هغه یو دانه ټایپ چې هغه ته موږ وایو پی روم یعنی پروګرامېبل ریډ اونلی میموري تش د روم چپ په بازار کې خرڅيږي تش د روم چپ په بازار کې خرڅيږي یعنی تش چپ په بازار کې خرڅيږي او په د باندې با ته پروګرام کې شبکه د خاص الو په واسطه په دې کې ته پروګرام کې چې اکچولی کله تا دې ته پروګرام وکړو دغه پروګرام چې تا ورته وکړو بس دا تل لپاره په دې کې پروت به ته دغه پروګرام نشي لري this program of ROM is initially blank دا تشوي The user or manufacturer can write data in programs on its using special devices. ګوره یوزر چې کوم دی یا مینوفیکچرر چې کوم دی دا کولی شي دا روم په بازار کې واخلي او دته کوډ وکړي څه ورته وکړي کوډ ورته وکړي It is typically used in electronic machine the user can write data and instruction on it only once څنګه چې تا کوډ وکړو دغه چې کوم کوډ دی دا یو ځل لپاره وکړو بس به عمل ته پروت
It is typically used in electronic machine to store some information permanently. دا عموما موږ سره شي کېږي دا الکترونیک ماشینز کې استعمالیږي الکترونیک ماشینز کې استعمالیږي چې دا معلومات ځان ساتي پرمننټلی دلته زموږ د ملګری آی ټي پروژې کوي کنه آی ټي پروژې کوي او د آی ټي پروژې لپاره د چیپونه اخلي ا چیپ ته دی به شي کوي کوډ کوي بس ا چیپ کې به دا کوډ پروت دی دا عموما چې کله آی ټي ډیوایسونه ته جوړای هغه لپاره ته کوډ کوي مختلف دا چیپ دا چې کوم چیپ دی چې دغه پرمننت انسترکشن پتی دا په ډیر شیانو کې تاسو جامو وینځل ماشين کې یو امبیډډ اپریټینګ سیستم شته کې خپل یو چیپ شته یو فریم ویر شته کني څنګه به سره خبرې کېته کنه شته دا چیپ په هر الکترونیک د سی ډیوایس چې برق باندې کار کوي حتمن یو د سی چیپ وسی چې هغه کې بعد کله شي فور ایگزامپل چې کوم موږ سره جامو وینځل ماشين دی هغه کې کوم چیپ دی هغه ته شاید موږ روم نه شو ویلې مګر دا چیپ شته چې د روم کنسپټ ولري دا یو چیپ به حتمن چې هغه کې د سی فریم ویر د سی سافټ ویر پروت وي بلټن په داخل کې چې د هارډویر سره پرې خبرې وشي کنه جامو وینځل ماشين خو تاسو هارډویر دی هغه سره خبرې څوک کوي کله څنګه ده اوکې نو پیروم پیژندلو تش د روم چې په بازار کې اخیستل کیږي د ته کوډ کیږي دا کوډ چې ورته وشو بس دا تل د پاره به ته دا کوډ نو باندې دا مو د مختلف الکترونیک ډیوایسز کې واسه کمپیوټر کې نه د باندې نور ډیوایسونه کې دا استعمالي صحیح ښه بلکم روم دی ای پی روم دی erasable programmable read only memory دا وس دې کې چې کوم ګوره د دې رقم ډیر ساده دی په بازار کې د روم چپ خرڅيږي تا واخستو هغه تا کوډ وکړو دا لکه د پی روم ونه نه دی کوډ دې ورته وکړو بیا یې ډیلیټ کا بیا ورته کوډ وکړو بیا یې ډیلیټ کا نو څه ورته کوډ کوو ډیلیټ وایي خدا او په خپل خو خمانه خدا کوډ چې دی چې تو ورته دا کوي او به ته ډیلیټي نو دغه د کوډ ډیلیټابل چې کوم د ستا چې کوم خپل پروګرام دی ورته کړی دا په داسې اسانۍ باندې نه کېږي دا به ته الټرا ویولټ لایټ تک دی تیز چې کوم شعاوې دي پښتو کې ته ماورای بنفش شعاوې وایي که څه ورته وایي دا بیخي بې حده ډېر تیز شعاوې دي ته بېږدي آی تھنک چېرته مې لوستو چې دېرش دي که 15 ثانیو دقیقو دپاره ورته تک دی چپ د هغې په زور به ته دا ډېټا بیا یعنی د الټرا ویولټ لایټ ماورای بنفش وړانګو په واسطه به څه کوي د نه دا پروګرام به ته وباسي د روم دن کین بی ریپروګرام بیا کول شي پروګرام کې بیا به د شعاو په واسطه دا کار کوي یعنی په زور به دا کار کوي صحیح شو بل کوم روم دی ای پی روم دی معنا الکترونیکلی erasable programmable تش روم په بازار کې خرڅيږي چې دی خواغستو چې ورته وکړه کوډ ورته وکړه چې کوډ دې ورته وکړو بیا دې هیڅ ماورای بنفس وړانګو ته ضرورت شته نه د ستا کمپیوټر برق استعمالوي که نه هم د دې برق په واسطه ډیلیټ کولی شي چې د ساده هم د برق په واسطه هغه زړه ډېټا ته اخوا که نوې واچوه نوې اخوا که بله واچوه In this memory, user can erase and write instruction with the help of electrical pulses. دا د برق چې کوم جټکي د پوسټ ساده برق د پوسټ د ډیټا ته ایریز کوي شي یعنی ماورای بنفش وړانګو ته ضرورت نشته د ډیټا can be written to EEPROM room multiple times مختلف څو ځلې ته کوي شي دا کار وکړي it is typically used to store BIOS for the computer system او خبري ما ته ویل چې موږ سره چې کوم روم چپ دی BIOS خپل یو چپ دی چې دا دې ته موږ کوي شو ورته وایي دا چې دا روم چپ دی او دغه BIOS چې کوم چپ دی کنه دا روم دی خو کوم ډول روم دی خبري EEP روم دی تی ویلې تاسو کوي چې د خپل د BIOS چې کوم ورژن دی د اپګریډ کوي چې کوي نوې ورژن راغلی دی چینج کوي دغه ته چینجز راوستي شي کنه تاسو ته الاود دی کنه نو د خپل یو EEP ROM دی the content of the EEP ROM can be updated without removing it from the circuit دا if نه دی دا 8 دی نو وګوره چې کله ته EEP ROM دی کنه EEP ROM په د کې ته کوي چې د کار وکړي چې د کې چې کوم کانټینټ دی ته کوي چې دا لوز کی وی بیل نه وي کوي بغیر د نه چې ته دا چپ د مدربورډ نه اخوا کې او الټرا ویولټ لایټ ته ځکه کې دي نه ریمووینګ ته اړتیا نشته د سرکټ بورډ نه دا چپ نه دی خو کومل ته پسې لکه موږ تاسو چې BIOS څنګه کوو اپګریډ کوو BIOS ورژن موټر د نوې ورژن راغلی موږ انټرنیټ سره کنیکټ کوو دا شي کوو اپګریډ کوو د دې ادي بر په واسطه مې وکړ کنه
مشکل خو نشته کده پوری. اوس یو موږ سره پی روم دی کنه پروګرامبل دی او بل موږ سره ای پی روم دی هغه څه دی یعنی اریسیبل دی کنه اریسیبل کې پروګرام ته اریس کیږي کنه خو د چی په زور باندې د الټرا لایټ په واسطه باندې. ښه اوس روم دی دا روم خو یس پی روم دلته مو برم لیکلی دی چې ریم ورسز روم دلته به روم ولیکو صحیح شو. پی روم ته ګوره د یوزر کن رایټ انسټرکشن on پی روم only once کوم چې پروګرامبل روم دی په دې کې یوزر یوازې یو ځل هغه پروګرام کوي شي خو په ای پی روم کې د یوزر کن رایټ انسټرکشن on ای پی روم many times څو ځلې کوي شي. The instruction written by the user cannot be erased from the p-room. p-room ته چې یو ځل انسټرکشن وشو هغه بیا نه ایریس کیږي که ایریس کیږي خو ای p-room کې ایریس کیږي د څه شي په واسطه د الټراوایلیټ لایټ په واسطه. If there is an error while writing on p-room it becomes unusable. چې کله تا p-room ته کوډ کوو او کوم مشکل کوډ کې پروګرامینګ کې دی ایرر راغلی هر څه ختم شو ځکه ته خو بیا نشي ډیلیټولی unusable شو دا chip was the arte. If there is an error while writing an EP-ROM, it can still be used again. بیا استعمالوي شي هغه ته ایریز کا بیا استعمال کا کوم چې p-ROM دی it provides less usability as instructions are written only once. دا دومره نه استعمالي ځکه چې انسټرکشن په یوازې یو ځل لیکل کیږي خو کوم چې بوک سره څه شي دی EP-ROM دی دا بیا زیات استعمالي ځکه دا انسټرکشن پرې ته ریموف کوي شي او نورې بچوي شي مشکل خو نه. اوس به راشو پریمیئر باندې ملي خبرې وکړو که نه پریمیئر خو موږ مخکې پرې خبرې کړي که نه. پریمیئر it is a type of software that is embedded in hardware devices to control their basic functions. Understand that? پریمیئر ګوره ډېر پسه پریمیئر هغه سافټویر دی کوم چې د هارډویر او د سافټویر ترمنځ اکچولی سافټویر دی خو ګوره سافټویر د ولې ورته سافټویر نشو ویلی ځکه دا داسې یو پریمیئر هغه سافټویر دی چې د هارډویر په داخل کې ریزایډ وي پروت وي چېرته میشت وي د هارډویر په داخل کې عموما سافټویر خو د هارډویر په داخل کې نه وي پروت که نه اوس دا کمپیوټر تش تا نه وي واغوځه بیخي اپریټنګ سیسټم هم پکې نشته بیا هم بایوس په چپ کې خو د بایوس ټول پروګرام پروت دی که نه دا اوس د سافټویر دی که نه پروګرامینګ دی سافټویر دی خو چېرته پروت دی په هارډویر کې پروت دی دې ته موږ څه وایو پریمیئر او دا پریمیئر د سافټویر د هارډویر ترمنځ نښلونکی دی که نه هېڅ ارتباط به بیا نه وي دا ارتباط څوک جوړوي همدا پریمیئر یې جوړوي او بایوس خپله څه دی پریمیئر دی یا سافټویر written to ROM chips is called پریمیئر عموما روم چپ کې چې موږ کوم سافټویر ته کوو هغې ته موږ پریمیئر وایو ولې ورته پریمیئر وایي خو چپ دی چپ ته په مدر بورډ یو ځای باندې تا ټچ کوي د سافټویر ته انسایډ د څه کې یو هارډویر کې نو پریمیئر شو که نه ګوره it acts as a bridge between the hardware and higher level software providing instruction for how the device should operate. ګوره دا برج دی یو نښلونکی دی چې ستا هارډویر او د ستا سافټویر به یو بل سره څنګه کمیونیکیشن کوي د ستا ډیوایس به څنګه کار کوي دا ورته ته څه کې ښیي دې پریمیئر کې به ورته ښایي. پریمیئر is typically stored in non-volatile memory او دا عموما په نن volatile memory کې ځکه داسې نه چې هر ځل به ته نه وینې کوډ کوي دا وایي داسې میموري کې پروت وي چې هغه له لاسه ډیټا ورنه کړي and is essential for the proper function of the devices such as smartphones, routers, printers. ګوره په راوټرو په پرنټرونو په موبایل دې ټول کې پریمیئر شته دی که نه د ډیوایس سره خبرې نه کېږي بیا صحیح ده. It can be updated or upgraded to fix bugs and add new features or enhance performance. ته کولی شي دا اپګریډ کړي څه کې اپګریډ کړي چې نوي کوم بګز کوم غلطیانې وي مشکلات هغه حل شوي دي هغه به درته راحل شي نوي فیچرز به راشي پرفارمنس به انهانس شي. Firmware plays a crucial role in ensuring that hardware components work together seamlessly to perform specific tasks. Firmware دا خبره برابروي چې زموږ ټول هارډویر په شریک کار وکړي او موږ ته یو آوټپوټ راکړي. بایوس خپل یو فریم ویر دی که نه او بایوس خپل یو چپ دی او دې ته موږ ویلی شو چې دا د روم چپ دی څه دی د روم چپ دی. BIOS is a type of firmware. BIOS is one of the basic input-output systems. Instead, the computer چې کوم هغه initial startup دی دا ټول BIOS کنټرولوي او د startup نه وروسته هم operating system چې لو لیول کې کله ډیوایس سره خبرې کوي د چا په واسطه به کوي د BIOS په واسطه ځکه BIOS د دې ستا د کمپیوټر په ژبه باندې پوهېږي.
The BIOS is responsible for initializing hardware component and booting up the operating system when a computer is powered on. کله چې دا کمپیوټر ولګي کنه چالان شي نو دغه ټول ذمہواری دي چاته د BIOS چې څوک operating system را لوډ کړي. The starting ټول کار د BIOS په لاس کې دی. It is typically stored on a ROM chip on the motherboard. عموما BIOS چېرته پروت وي؟ په ROM chip کې پروت وي. The BIOS can be updated or flashed, but the underlying ROM دا به اور کوم صحیح ده دا کوم چې د BIOS chip دی کنه BIOS دا موږ کوی شو چې اپډیټ هم کو او چې پکې دغه ته اوم باسو خو کوم چې د ROM chip دی that stored but the underlying ROM that store it is usually read only to ensure the critical system instructions remain intact and altered. موږ ویل چې کنه BIOS موږ اپډیټ کوو کنه بدلته څه وایي د BIOS چې کوم هغه نوی ورژن راغلی دی دته موږ EEP روم ویل شو موږ مخکې ویل کنه EEP روم د چینج د کوي شو خو دا چینجز خو ستا په خوښه نه دي کنه نوی ورژن به د چا د خوا نه ارلی شوی د مینوفیکچر لخوا ته کوی شي هغه ورته بیا ورواچي نو هغه انډرلاینګ روم چپ کې بیا هم دومره چینجز نه راځي صرف د BIOS په هغه سیټینګ او د BIOS چې کوم نوی فیچرز دی هغه پکې څه کېږي یوازې اضافه کېږي so in a way the BIOS is closely associated with ROM دا ښکاره خبره چې BIOS او ROM سره تقریبا نږدې دي تړلي ځکه BIOS خپله یو ټایپ اف ROM دی مشکل خو ته دې پوره نه اوس ګوره د BIOS دنده څه ده دا بوټ پروسس به ته داسې ووایم چې تاسو ته به زه د BIOS دغه کار ووایم چې د BIOS څنګه کار کوي ګوره کمپیوټر دې چالان که نه چې کمپیوټر دې چالان کو لومړنی کار چې BIOS لومړنی هغه اکشن چې اخیستل کېږي هغه BIOS اخلي چې اخلي BIOS اخلي لومړنی کار چې BIOS کوي هغه پاور اون سیلف ټیسټ کوي څه کوي پوسټ کوي صحیح شوه معنا خپل ټول parts of hardware ګوري چې آیا کوم ځای کې هو کوم مشکل نه وي که چېرته کوم ډیوایس کې مشکل وي تا ته راتلونکي کې مشکلات جوړوي نو BIOS مخکې نه ځي تا ته بیف کوډ درکوي چې درکوي چې دغه ځای کې د مشکل دی دا سم که بیا به زه چالان شم صحیح شوه ښه که مشکل پکې پیدا شو خو مخکې نه ځي که مشکل پکې پیدا نه شو یعنې پوسټ صحیح ترسره شو له ده وروسته هم د دې BIOS یو بل پروګرام دی هغې ته موږ وایو بوټ سټراپ څه شی بوټ سټراپ پروګرام یا بوټ سټراپ لوډر څه شی دا په BIOS کې پروت وي چېرته پروت وي په BIOS کې پروت وي دا بوټ سټراپ پروګرام ته وایي ته ځان وچلوه ته شی وکړه ته وچلېږه خو بوټ سټراپ اوس څه کار کوي بوټ سټراپ پروګرام ځي او د بوټ سیکټر نه څه شي نه د بوټ لوډر په نامه یو کوچنی پروګرام دی هغه را لوډ کوي څه کوي بوټ لوډر پروګرام دا بوټ لوډر بیا خپله د BIOS برخه نه ده دا د اپریټینګ سیسټم برخه ده څه ده یعنې ګوره تاسو زه لنډه وایم دلته یې ته ولیکم ډېر په اسانه ولیکم دا BIOS دی که نه لومړنی کار یې څه وکړو پوسټ یې ترسره کړو د ده وروسته بوټ سټراپ پروګرام ځي او ګوره موږ په غټه کې داسې وایو بوټ سټراپ پروګرام ځي او اپریټینګ سیسټم څنګه کوي رالوډ کوي چېرته ریم ته خو موږ داسې نه وایو چې داسې رالوډ کوي موږ به لږ نور هم ژور لاړ شو بوټ سټراپ پروګرام ځي او بوټ سیکټر پیدا کوي څه پیدا کوي اوس به ته وایم چې بوټ سیکټر څه ته ویل بوټ سیکټر یو خاص ځای وي چې په هغې کې بوټ لوډر پروت وي څه پکې پروت وي او دا د اپریټینګ سیسټم برخه ده که نه نو بوټ سټراپ پروګرام ځي بوټ سیکټر پیدا کوي په هغې کې بوټ لوډر پروت وي دا راځي دا صرف یوازې بوټ لوډر کوم ځای ته راوړي رالوډ کوي ریم ته چېرته کله چې بوټ لوډر ریم ته راوړو اوس د بوټ لوډر کار دی چې ټول اپریټینګ سیسټم او دغه کرنل او ډیوایس ډرایور او هر څه چې رالوډ کړي ریم ته خو بوټ لوډر یې کوچنی پروګرام وي نور د هغه کار دی چې هر څه وکړي نو BIOS داسې کار کوي اول پوسټ کوي له پوسټ وروسته بوټ سټراپ پروګرام ګرځي بوټ سیکټر پیدا کوي بوټ سیکټر ولې پیدا کوي ځکه هغې بوټ لوډر پروت دی دغه بوټ لوډر چېرته راوړي ریم ته راوړي او بیا نور د بوټ لوډر کار دی چې ټول اپریټینګ سیسټم سکسسفولي رالوډ کړي مشکل خو منی کلیر شو اوس به راشو بوټ پروسس ته ووایو ګوره داسې کې ما لیکلي چې کله تاسو کمپیوټر چلان کوئ BIOS اول پوسټ ترسره کوي او د هغې نه وروسته ګوره ما ډایرکټ ما داسې ویلي دي که نه چې ډایرکټ بوټ لوډر پیدا کوي خو همدا کوم چې بوټ سټراپ پروګرام دی دا هم د BIOS په چپ کې پروت دی که نه خو اکچولی د پوسټ نه وروسته دا بوټ سټراپ پروګرام را پاسېږي او بوټ
لوډر را پیدا کوي. اوس وایي بوټ لوډر چېرته پروت دی؟ دا بوټ سیکټر کې پروت دی. بوټ سیکټر کوم ځای کې دی؟ بوټ سیکټر دغه دی وروره. وایي وایي ګوره ډیسک منیجمنټ ته راشه. تاسو په دوه ډوله پارټیشن سکیم لرئ که نه؟ یو جی پی ټي یو ایم بي آر. په ایم بي آر کې د بوټ سیکټر دپاره کوم خاص ځای داسې نه وي. لومړنی 500 د ټول هارډ ډیسک لومړنی 512 بایټه کې بوټ سیکټر وي. څه شی وي؟ او هلته څه شی پروت وي؟ بوټ لوډر پروت وي. مګر تاسو چې کله دغه کاروئ جی پی ټي کاروئ، اوس زه جی پی ټي کاروم، په دې کې دغه 500 ام بي باندې موږ یو وخت خبره کړې وه دا ریکوري انوایرمنټ دپاره ده. خو ګوره دغه 100 ام بي بوټ سیکټر دی. څه شی دی؟ دې ته موږ وایو ای اف اس. څه شی؟ ای اف اس ورته ولې وایو؟ ځکه ورته ای اف اس وایو. ای اف آی سیسټم پارټیشن، معنا ای د دې نه راواله، اس د دې نه راواله او پی د دې نه راواله. ای اس پی ورته وایي که ای پی اس؟ ای اس پی ورته وایي. آی تھنک ای اس پی معنا ای اف آی سیسټم پارټیشن. دغه دی زما بوټ سیکټر. څه شی؟ په ده کې پروت دی زما بوټ لوډر. خبرې ډېر کنفیوزینګ دي. لږ یې ځان سره نقشه باندې جوړې کړئ. کله چې ګوره بوټ سیکټر دومره فرق درته وایم، ستا چې کوم بوټ سیکټر دی دا هارډ ډسک کې پروت دی، نه دی پروت. دا هارډ ډسک نه دی ولې 100 ام بي ځای نیولی که نه. بوټ سیکټر دلته دی او بوټ لوډر ستا د اپریټنګ سیسټم پارټ دی. خو هلته چې کوم بوټ سټراپ لوډر دی هغه به د بوټ لوډر سره نه کار دی، هغه په روم کې پروت دی، د بایوس په چپ کې پروت دی. نه خلاصېږي ستاسو ذهن. ښه نو دا اوس دلته چې زه راغلم دا څه شی دی؟ ستا بوټ سیکټر دی. څه شی دی؟ دی مو پوه که. بوټ سیکټر کومه دی؟ دا بوټ سیکټر صحیح شو. هارډ ډسک کې پروت دی که نه؟ ښه اوس په بوټ سیکټر کې ما څه څه پروت وي؟ بوټ لوډر. آفرین بوټ لوډر. دا داسې پروګرام دی د دې ذمہوار دی چې اپریټنګ سیسټم را لوډ کړي. صحیح ده. دا اوس موږ سره د هر اپریټنګ سیسټم دپاره هر اپریټنګ سیسټم کې ځان ته بوټ لوډر کارول کېږي. په وینډوز 10 کې چې کوم بوټ لوډر کارول کېږي د هغې نوم دی بوټ منیجر. څه شی؟ دا بوټ سیکټر دی. دلته ستا بوټ لوډر پروت دی. په وینډوز 10 کې چې کوم بوټ لوډر دی هغې ته وایي بوټ منیجر. ښه بایوس رن شو. څه شی وکړل؟ پوسټ یې وکړو. له ده وروسته هغې ویل دغه ته یې وویله بوټ سټرپ پروګرام ته یې وویله چې جګ شه او څه پیدا کا؟ بوټ لوډر پیدا کا. نو دغه به بوټ لوډر څنګه پیدا کوي؟ ځي به بوټ سیکټر ته او دې سره د بوټ سیکټر معلومات پرته وي. د هغه ځای نه به د بوټ د سیکټر نه به د بوټ لوډر رالوډ کوي. چېرته؟ ریم ته. او ګوره 100 ام بي کې به څومره فایل پروت دی؟ ډېر کوچنی پروګرام دی. دا پروګرام نو ټول ذمہوار اخلي چې اپریټنګ سیسټم سکسسفولي مشکل خو به نه وي چې مقصد پوهېږي وایي. نو اوس د بوټ سټرپ او د بوټ لوډر ترمنځ اکثر خلک فرق نشي کولی. فرق مو پېژندلو. اوس دغه کوم ستا سره د بوټ سټرپ دی دا خو بایوس کې پروت دی او دا بوټ لوډر دلته په هارډ ډسک کې پروت دی. دا د اپریټنګ سیسټم یو پارټ دی. مشکل خو به نه وي. ښه نو موږ سره مختلف بوټ لوډرې دي. ښه ګرب بوټ لوډر دا په لینکس کې کارول کېږي. NTLDR وروسته به راشي معنا دا نیو ټیکنالوجي لوډر. دا د ویسټا نه مخکې وینډوزګانو کې کارول کېدو. اوس چې وینډوز 10 کې څه کارول کېږي؟ وینډوز بوټ منیجر. څه شی؟ کله چې ګوره کله چې پوسټ ترسره شو او بوټ سټرپ پروګرام سکسسفولي یو دانه بوټ لوډر را لوډ کو. اوس د دې بوټ لوډر کار دی چې ټول اپریټنګ سیسټم دغه کارنل ډیوایس ډرایور هر څه چېرته راوړي؟ ریم ته راوړي. آفرین. بالاخره به تا ته یو CLI یو GUI انټرفیس راښکاره شي اپریټنګ سیسټم به را لوډ شي. دا مې تر ډېر دلته مې چې څه دي هغه په سپام اصطلاح مې ته ویل. مشکل خو به نه وي. د بوټ پروسس باندې پوه شوي. اوس د بوټ سټرپ لوډر وپېژنئ. څه شی؟ The bootstrap loader is a small program that initializes the operating system during the boot process of computer. دا عموما read only memory یا EEPROM دا د بایوس یو پارت برخه دومره لنډه درته ووایم. The bootstrap loader perform a series of check. دلته به ته لاندې سمپل ما خو ته خبره بیخي واضحه کړه که نه چې دا خپله د چی برخه ده د بایوس یو برخه ده او دا موږ سره د اپریټنګ سیسټم لوډ کولو کې کومک کوي. ګوره bootstrap loader is the initial program that run when a computer is powered on. Its main function is to locate
and load the bootloader into the memory to start operating. دا اصلي دنده دا ده چې دا bootloader پیدا کوي. bootloader به چېرته پیدا کوي؟ boot sector کې. مشکل خو به نه وي. The bootstrap loader is usually stored in ROM. ګوره bootstrap loader چېرته پروت دی؟ روم کې پروت دی. اوس bootloader ته وګوره. It is a program that manage the boot process of the operating system. دا داسې program دی چې د operating system را لوډ کول manage کوي. It is responsible for loading the operating system kernel into memory and initializing the system. operating system دا kernel او device driver یا هر څه RAM ته راوړي. The bootloader is typically stored in the boot sector. دا boot sector کې پروت دی. boot sector چېرته دی؟ ستا storage device دی. دې نه خو نور نشم کلیر کول. bootloader په boot sector کې پروت دی. boot sector ستا د hard disk یو پارت دی. مګر bootstrap loader هغه په BIOS پرو کې پروت دی. خو بیل ځای دی که نه ورور جانه. مشکل خو به نه تر دې پورې. IPL د انډین IPL ته نه ښایم صحیح ده. دغه کوم چې IPL مونږ تاسو میچونه ګورو دغه د دې لنډیز دی که نه انډین پریمیر لیګ که نه. خو دا IPL چې دی انیشیل پروګرام لوډر څه شی؟ انیشیل پروګرام لوډر. موږ وخت بوټ لوډر ویله که نه. د بوټ لوډر اصلي نوم څه شی دی؟ IPL initial program loader mana boot loader. Initial program loader, also known as the bootloader, is a critical component of the boot process in a computer system. دا ډېر مهمه برخه ده. It is responsible for initiating the operating system startup sequence. هغه لومړنی چې operating system رالوډ کیږي دا ورته لارو طریقه ښایي صحیح ده. ځکه دا boot sector کې پروت وي که نه او ټول operating system رالوډ کول د ده ذمواري ده. IPL is the first piece of software. دا هغه لومړنی software دی that runs when a computer is powered on. کله چې کمپیوټر چالان شي دا ترسره کیږي. خو د bootstrap نه وروسته که نه تاسو پوهېږئ طریقه خو مې تاسو ویله که نه. tasked with loading the operating system kernel into the memory. ګوره دنده یې څه ده چې operating system او داغه کرنل ټول چرته را لوډ کی؟ memory یا RAM ته را لوډ کی. اوس مشهور بوټ لوډر یا IPL کوم دی؟ په لینکس کې ګرب استعمالیږي. څه استعمالیږي؟ ګرب یا لیلو. څه شی؟ لیلو معنا د لینکس لوډر. LO دې نه اخیستل شوی دی. Prior to Vista نه مخکې operating systemونه کې به NTLDR کارول کېدو چې هغې ته وایي نیو ټیکنالوجي لوډر. اوس په وینډوز 10 کې استعمالیږي وینډوز بوټ منیجر. تاسو اوس بوټ لوډر وپېژنئ دا operating system او د هغه کرنل ټول چېرته راوډ کوي؟ اوس به بوټ سیکټر هم وپېژنو چې بوټ سیکټر څه ته ویل کېږي. The bootloader is crucial component of the operating system responsible for initiating the boot process. دا خو کاره خبره ده چې بوټ لوډر یو ډېره هغه برخه ده چې operating system را لوډ کوي. خو اوس چېرته پروت دی نو دا خبره ده. It is located in the boot sector of a storage device. یو storage device چې ستا SSD دی HDD دی هر رقم دی دلته د بوټ لوډر ستا په بوټ سیکټر کې پروت دی چې دا actually د storage device یو برخه ده such as hard drive or SSD. دا به ستا په hard disk یا په SSD کې پروت وي. څه شی دا بوټ لوډر؟ نو فرق څه شو؟ بوټ سیکټر هغه برخه ده چېرته چې شی پروت وي چېرته چې بوټ لوډر پروت وي که نه. بوټ لوډر څه کار کوي؟ ګوره دا ټول کنیکټډ دی ښه. بوټ سیکټر ستا د هارډ ډسک ستا د سټوریج ډیوایس یو برخه ده. دې کې څه پروت وي؟ بوټ لوډر. اوس بوټ لوډر څه کار کوي؟ ستا operating system کرنل او کرنل را لوډ کوي که نه. دا خو بیا ساته خبر نه ده. اوس بوټ لوډر تاسو مشهور بوټ لوډر پیژنئ؟ یس ګرب دی، لیلو دی، وینډوز بوټ منیجر دی، NTLDR دی صحیح ده. The boot sector is the first sector of a storage device. دا د storage device هغه لومړنی سیکټر دی. ټایپیکلی تقریبا لومړنی 512 بایټه کې څه ساوي؟ بوټ لوډر یا بوټ ستا دلته بوټ لوډر پروت وي او دغه 512 بایټ ځای ته موږ څه وایو؟ بوټ سیکټر. It contain essential information for the boot process. دې کې هغه معلومات پروت وي چې د بوټ پروسس لپاره مهم وي including the bootloader code and partition table. ګوره دلته بوټ لوډر کوډ هم پروت وي او ستا partition table هم پروت وي. partition table ستا د ټول معلومات چې ستا څو partition دي کوم partition active دی دا معلومات پروت وي صحیح ده. دې نه ته پته لګېږي ښه active. اوس ما ته به څه ګوره بوټ لوډر را لوډ شو که نه نو بوټ لوډر ته به څه پته لګېږي چې بوټ لوډر ته به څه پته لګېږي چې وینډوز په کوم پارټیشن کې پروت ده نو هغه ته به ځان سره دا معلومات ساتي که نه چې ما سره 3 پارټیشن دي په دې پارټیشن کې اکټیو پارټیشن دا دی. تاسو ته ویل چې اکټیو پارټیشن هغه پارټیشن ته ویل کېږي چېرته چې operating system پروت وي. یاره خبره خو ډېره کلیر ده انشاءالله. The boot sector is crucial for the system to locate the bootloader and initiate. دا خو ښکاره خبره ده. خو یو دلته مې لاندې یوه خبره لیکلې ده چې دغه لوکیشن اف بوټ سیکټر کوم ځای کې دی. ګوره کوم چې ما سره MBR دی که نه زوړ پارټیشن سکیم د کې د بوټ سیکټر دپاره ځان ته پارټیشن نه جوړېږي.
ځان ته پارټیشن پکې نه جوړیږي. بس لمړی 512 بایټ دی خو کوم چې ستا یو ای اف آی دی یعنی جی پی ټي پارټیشن سټایل دی په هغه کې بوټ سیکټر د پاره ځان ته یو ځای جوړي هغه ته موږ وایو ای اس پی چې شي معنا ای اف آی سیستم پارټیشن. اوس مې ته خو کنه کوم نه خو ډیسک مینجمنت تراغلو مو ویل چې دغه سل ام بی ای اس پی دی دلته دستا بوټ سیکټر دی چې دی بوټ سیکټر دی او دلته تاسو سره شی پرو دی خبره ها دلته تاسو سره بوټ لوډر پرو دی او پارټیشن د پارټیشن ټیبل په ټول معلومات دلته راته دي. فاینل یو لند او ریویو به ورکم بس ان شاء الله به خبره کلیر صحیح ده چې تاسو د بایوس باندې پوه شئ چې دا ګوره کمپیوټر دی چالان کو کنه لومړنی پروګرام چې اکشن ته راځي هغه څه دی دا ځان سره په خپل ژبه کې ولیکئ داسې بایوس لومړنی کار چې دا کوي هغه کوي چې پوسټ پاور اون سیلف ټیسټ که چیرته کامیاب شو خو مخکې ځي که کامیاب نه شو بیا ودرېږي چې کامیاب شو کله فورس تر سره شو د دې نه پس یو پروګرام دی هغې ته وایي بوټ سټراپ لوډر دوانو کې لوډر راځي خو راته کېږي نه دغه بوټ سټراپ لوډر د بایوس یو پارټ دی دا روم یو پارټ دی چې دا نه ایریس کېږي صحیح شوه دا پروګرام دی دا پوسټ خو شو دا پروګرام څه کار کوي دا زی او بوټ سیکټر پیدا کوي او بوټ سیکټر نه چی رالوډ کوي آفرین نه کنه بوټ سیکټر پیدا کی الته لاړ شي او په بوټ سیکټر کې موږ سره بوټ لوډر پروت وي او هغه څنګه کی رالوډ کوي مشکل خو بني ورڅنګه چلو شو دریم نمبر پارت کې چې بوټ سیکټر ته دا بوټ سټراپ لوډر لاړ شي دا څنګه راشي دلته وګورئ دې کې خو به لیکلې 100 MB EFI سیستم پارټیشن دي ته مونږه ESP وایو چې شي دا ما سره چې دی بوټ سیکټر دی دلته ما سره بوټ لوډر پروت دی او په وینډوز کې ما سره بوټ لوډر څه نومېږي وینډوز بوټ منیجر او ما ته چې لینکس ګراب یا لو دی او بل شي کنه دا قصې خو مو کړې کنه او ام دې ځکه سره چې د بوټ لوډر هم پرو دی په دې بوټ سیکټر کې ما سره د پارټیشن ټیبل چې کوم دی هغه هم پروت دی پارټیشن ټیبل کې دا خبرې وي چې ما سره درې بدانې پارټیشن دی او اکټیو پارټیشن کوم یو دی ګور څومره ایزي ګورې بایوس راغلی پوسټ یې وکړو د هغه نه وروسته بوټ سټراپ لوډر راپاسېدو دلته راغلی دی وګرځېدو بوټ سیکټر یې پیدا کړو بوټ سیکټر کې څه و بوټ لوډر و د بوټ لوډر رالوډ کړی چېرته ریم ته د دې نه وروسته اوس د بوټ لوډر کار دی اوس به بوټ لوډر څه کار کوي اپریټنګ سیسټم رالوډ کوي ښه نو بوټ لوډر ته به څه مونږ پته لګي چې اپریټنګ سیسټم په کوم ځای کې دی پارټیشن ټیبل کې به وګورئ درې پارټیشن در سره اکټیو کوم یو دی دا معنی دا چې دا اکټیو دی زه نه به دا رالوډ کوم که چېرته تاسو یو اپریټنګ سیسټم بای ډیفالټ خپل نه رالوډ کوي خو که دوی بیا تا هلته وخت درکوي ځکه تا نه چوایس غواړي ځکه هغه چې دلته راشي اکټیو دوی چې دوی هم تا ته اوس کوم یې زه رالوډ کوم بوټ لوډر اریان شي چې اوس کوم یې رالوډ کوم ته ما ته یو دانه وښایي زه هغه رالوډ کوم صحیح شوه نو کله چې بوټ سیکټر نه بوټ لوډر رالوډ شي چېرته ریم ته اوس بوټ لوډر راشي خپل پارټیشن ټیبل وګوري اکټیو پارټیشن پیدا کړي او د هغه نه وینډوز 10 رالوډ کړي چېرته انټو ریم نو ګور تاسو دې کې ډېر زیات دا او دا ډېر زیات ګور کنجکاوک موضوعګانې دي ښه پیچلي دي تاسو بوټ سټراپ لوډر مو وپېژندو چې دا روم کې پروت وي تاسو بوټ سیکټر مو وپېژندو ومویل چې په ام بي آر کې موږ سره بوټ سیکټر د پاره ځان ته پارټیشن نه جوړېږي مګر په جي پی ټي پارټیشن سټایل کې ورته د ای اس پي په نامه سل ام بي جوړېږي دې ته بوټ سیکټر وایو په دې کې موږ سره بوټ لوډر پروت وي او پارټیشن ټیبل پروت وي بوټ لوډر مختلف بوټ لوډر تاسو پېژندلې ایوریثینګ تاسو زده کړل که نه زه مو کړل که نه Do you have any question? No. بس به که نه خدا په امان